بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انٹری لوجکس ته بخیر رالی. دی لیکچر کې بونګه سوئچ ڈسکس کوو. سوئچ سره پر یوز کی. سوئچ از یوزڈ ٹو سلیکٹ ون امنگ سیورل الٹرنیٹیوز بیسڈ آن دی ویلیو آف اے ویریبل اور ایکسپریشن. بیسیکلی سوئچ چې کوم دی دا هم د اف ایلز اف لیٹر په شان دی کار کوي، او په دې کې هم موږ سره به سیورل الټرنیټیوز وي، او په هغې کې به یو چې کوم دی هغه یو به سلیکټ کیږي او هغه به ایگزیکیوټ کیږي. موږ سره به ملټیپل څه ورته ویلی شي، ملټیپل الټرنیټیوز به وي، او هغې کې به څه کیږي یو چې کوم دغه دی هغه به ایگزیکیوټ کیږي. سینټیکس به وګورو نو امید دی چې تاسو ته به کلیئر شي. سوئچ بیسیکلی چې کوم دی نو دا یو کی ورډ دی. بیا د دې چې کوم د بریکټس کې دننه مونږ یا خو به ویریبل لیکو او یا بس ایکسپریشن وي. بیسیکلی دا ویریبل چې کوم دی نو دا یا خو ایز اے هول نمبر په کار دی، انٹیجر لانگ وغیرہ، یا بیا دغه په کار دی، کریکٹر هم کېدی شي، سٹرنگ هم کېدی شي، خو دا ډبل او فلوٹ نه شي کېدی. سوئچ چې کوم دی نو هغه په ډبل او فلوٹ باندې کار نه کوي. نو په دې ویریبل کې یا په دې ایکسپریشن کې یا خو به ویریبل وي او یا به ایکسپریشن وي، نو موږ ته به څه ویلیو ملاویږي. هغه ویلیو بیا موږ څه کوو، د سوئچ چې کوم دا باډي ده، دا د سوئچ اوپننګ بریکټ دی او دا کلوزنګ بریکټ دی، دې ته موږ د سوئچ باډي وګورو. نو اوس د دې په باډي کې څه وي، کیس وي، او د کیس اگینسټ بیا ویلیو وي. خو دس ویلیو شوډ بی آف د سیم ټایپ ایز دس ویریبل. چې دا ویریبل یا دا ایکسپریشن د کم ټایپ ته اینڈ ته فلوټ چې لټ سے دا انٹیجر ویریبل دی، نو دا ټول ویلیوز هم بیا انٹیجرز پکار دی. ویلیو 1 ویلیو 2 دا ټول انٹیجرز پکار دی. او که لټ سے دا ویریبل سپوز سٹرنگ دی، سٹرنگ ډیټا پکې دا، نو بیا دا ویریبلز هم سٹرنگز پکار دی. دا ویلیوز دا هم پر ډبل کوټس کې به لیکو مونږه. کیس بیا ویلیو، او د ویلیو نه پس چې کوم دی نو بیا دا فل کالن دی. د دې به خیال ساتي دلته کې به ټرمینیټر نه اچوي، بلکې دلته به فل کالن اچوي. اوس د دې کیس لاندې چې کوم دی نو تاسو سره سټیټمنټس دي. هغه سټیټمنټ یو هم کېدی شي او د یو نه زیات هم کېدی شي، ځکه دلته کې په دې بریکټ کې ما ایس لیکلی دی. او د دې سټیټمنټس نه پس بیا ما لیکلی دی بریک. بریک بیسیکلی څه کوي، هغه د دې سوئچ د باډي نه چې کوم دی بهر توزي، چې کله بریک ایگزیکیوټ شي نو دا چې کوم بلاک دی د دې بلاک نه موږ سوکو بریک کو، د دې نه موږ بهر توزو. اوس لکه سپوز دې ویریبل کې چې کومه ویلیو ده هغه دې ویلیو سره میچ نه شي، دا ویلیو مختلف وي او دلته ویلیو مختلف وي، نو دا کیس نه سیټیسفای کیږي، نو دا به نه ایگزیکیوټ کیږي. بیا به څه کیږي، دا کیس به چک کیږي. دې کیس سره اگینسټ چې کومه ویلیو ده هغه ویلیو او دلته په ویریبل کې یا په ایکسپریشن کې چې کومه ویلیو ده هغه به دواړه میچ شي. که میچنګ وو، یو شان دي وو، نو دا سټیټمنټ یا سټیټمنټس به ایگزیکیوټ شي. دلته کې هم ملټیپل سټیټمنټس کېدی شي او دې نه پس هم بریک دی. داسې تاسو سره اینی نمبر آف کیسز کېدی شي، مطلب په هغې سره لمټ نشته چې هر څومره کیسز وي تاسو مینشن کولی شئ. او لیټس دا کیس ویلیو این اینی نمبر کېدی شي، 10 کېدی شي، 12 کېدی شي، 5 کیسز کېدی شي، په هغې سره لمټ نشته. بعض اوقات داسې سچویشن وي چې په دې کې چې هر څومره کیسز وي یو کیس هم نه سیټیسفای کیږي، مطلب دا ویلیو چې کومه دلته ویریبل سره یو ویلیو هم میچ نشي. نو بیا به څه کیږي، بیا دلته کې ما لیکلی دی ډیفالټ، بیا به دا ډیفالټ سټیټمنټس چې کوم دي دا به ایگزیکیوټ کیږي. ډیفالټ به کم کیس کې ایگزیکیوټ کیږي، هغه کیس کې چې کله دا بره ټول کیسز چې کوم دي دا ټول غلط وي، یو کیس هم میچ نشي. اوس دیکھ بریک ڈسکس کو، دا بریک دلته ولې ضروری دی. اوس لټ سے دا کیس ته او دا ویلیو دا دوانه سیٹیسفای شو، یو بل سره میچ شو، نو دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي. اوس کدل دا کې بریک لټ سے نشتا، نو سبا کیږي بیا به دا سټیټمنټ هم ایگزیکیوټ شي ځکه چې بریک نشتا. نو په دې وجه دی کې دا بریک هم تاسو مست یوز کوي، ادروایز تاسو د پروګرام چې کومه فلو ده هغه به ټیک نه وي. سوئچ سره یو سمپل پروګرام جوړو. فرسٹ آف آل چې کوم مونږه ملټیپل ایف سره جوړ کړو، یوزر به څه کوي، اینی منتھ نمبر به انټر کوي، 1 2 3 4 5، او پروګرام به څه کوي، مونږ ته به شو کوي چې دا کم منتھ دی، آیا دا جنوري دی، دا فیبروري دی، یا دا مارچ دی. نو راځو دلته کې ما اکلپس آلریډي اوپن کړی دی. په دې ډیسیژنز پیکیج کې زه یو نوی کلاس جوړوم او دې له ځینو ورکوم سوئچ ډیمو. سوئچ ڈیمو په دې کلاس کې به زمونږ مین میتھڈ پکار وي، مین
کنټرول سپیس پریس کینو د مین چې کوم د ډیفینیشن دی دا به کمپلیټ شي. انټ ایم نم لیټ سی ما ویریبل واغشتو او د سکینر ابجیکټ په کار وی سده پاره د یوزر نه انپوټ اخیستو د پاره سیستم ډاٹ ان کنټرول شیفټ او دې سره به څه شي دا سکینر چې کوم کلاس دی دا به امپورټ شي. اوس به زه یوزر نه دا نمبر اخلم نه زه وایم سیس اوټ انټر منتھ نمبر او دا الین زه دې څنګه ختموم چې دا په یو لاین کې پرنټ کی ایم نم از ایکول ټو انپوټ ډاٹ نیکسٹ انٹ. فی الحال دومره پروګرام موږ ایگزیکیوټ کوو نو دا میسج ورکوي چې انټر منتھ نمبر لیټ سے دلته کې ما 3 انټر کو نو دا 3 چې کوم دی دا به سٹور شي په کوم ویریبل کې په دې ویریبل کې به سٹور شي. فردر موږ کوډینګ نه کړی نو ځکه موږ ته پروګرامز آؤٹ نه کړ. اوس زه وایم سوئچ سوئچ کی ورډ دی او په کوم ویریبل باندې د سوئچ لګوم په ایم نم باندې دا ما د سوئچ باډی جوړه کا ایم نم. خو تاسو کدی هیڅ ایم نم د کوم ټایپ ویریبل دی د انټیجر نو چې زه کیس مینشن کوم نو پای کې به ځلی کوم کیس 1 1 2 3 مطلب دا چې کوم ویلیوز دی دیز ویلیوز شوډ بی انټیجرز ځکه چې د دې ایم نم چې کوم ویریبل دی د دې ټایپ هم انټ دی. بل د کیس او د ویلیو ترمنځ به تاسو دا سپیس پرې دی کته تاسو د سیو کو نو دا هم مسله کې کیس سپیس ویلیو. اوس چې کیس 1 وی مطلب ایم نم کې چې دغه وی 1 وی دا به تاسو پرنټ کړئ جنوري به پرنټ کړئ او دنه پس به موږ سکو بریک لګو. سیمیلرلی بیا موږ سره کیس 2 دی او کیس 2 کې به موږ منشن کو فبروري نو دا به هم زه بریک کم. دغه سیمیلرلی بیا موږ سره کیس 3 وی او کیس 3 د پاره چې کوم دی نو هغه به وی مارچ او دا هم زه بریک کم. بیا به موږ سره کیس 4 وی سیس اوټ او مارچ نه پس بیا اپریل دی نو سیمیلرلی داسې به ما سره اپ ټو موږ به ځو کیس نمبر 12 پورې. نو دا زه دلته کې کاپي پیسټ کوم ځکه چې کوډینګ به ګران شي. 8 12 اوس به دا کیسز موږ کریکټ کړو. کیس 1 2 3 4 دس شوډ بی 5 دس شوډ بی 6 دس شوډ بی 7 او د 4 لپاره اپریل ټیک دی او اپریل نه پس بیا مې دی 6 جون 7 جولای او بیا فردر موږ سره دس شوډ بی 8 دس شوډ بی 9 دس شوډ بی 10 دس شوډ بی 11 او دس شوډ بی 12. نو 8 د پاره څه پکار دی اگست پکار دی اگست 9 د پاره سپتمبر اکتوبر او دس شوډ بی نوومبر اینڈ دس شوډ بی دسمبر او اینڈ کې تاسو ته ما ویلو چې موږ سره به یو ډیفالټ سټیټمنټ وي دا به کله ایگزیکیوټ کیږي که موږ سره نمبر انټر کړو د 1 نه 12 نه علاوه. اچھا نو زونگا سوئچ دے دے کے سٹارٹ کی گی او دے دے کے دا اینڈ کی گی پا دے گی پا کیسز باندے سا پابندی نشتا تا سو اینی نمبر آف کیسز پا دے گی مینشن کولے شی رازورا پروگرام بے ایگزیکیوٹ کو اس لیٹ سے دل دے کے زا ون انٹر کما چھے ون انٹر کم نوا برای شی ایم نم تا بے با دل دے کے ون با سٹور ہوئی آگا با ون سارا میچ شی ومنگ تو پرنٹ شی جنوری او بیا چونکہ بریک تے نو بریک نہ پس بس کی گی دا چې کوم سوئچ باډي دا چې کوم دې ځکه سٹارټ کیږي او دې ځکه اند کیږي دې نه و کنټرول بهر توزی او بهر سره سټېټمنټس نشته نو دا پروګرام به ټرمینیټ شي. دا ما انټر کو دوم ته پرنټ کو جنوري سیمیلرلی کدی کې زه انټر کوم لیټ سے زه انټر کوم 8 نو 8 څه د پاره دی 8 چې کوم دی هغه میچ کوي د سره کیس 8 نو هغه بومته اگست پرنټ کی.
دې ته درالم او دا ما انټر کوم نو دا مونږ ته اګست پرنټ کوي. سیمیلرلی که زه سدسې ویلیو ورکم چې هغه یو کیس هم نه وي لټ سې دلته کې ما انټر کړل 14 نو اوس کیس 1 نه والی تر کیس 12 پورې هم سره کیسز شته خو کیس 14 نشته نو دا مونږ ته ډیفالټ ایگزیکیوټ کوي او مونږ به راځي سوري انویلډ منت نمبر. دا تاسو کتای شئ چې دومره پرنټ کو سوري انویلډ منت نمبر. اچھا وقتی مونږه لیټ سے دے سے کی زدا ایگزیکیوٹ کم او ون ور کما نو دے سے پرنٹ کی دیما تا جنوری پرنٹ کی جنوری پرنٹ کی او بیا ٹرمینیٹ شی او زویم چل دے گدا بریک نشتا دا بریک ز ریموف کما او اس بیا ایگزیکیوٹ کم پروگرام بیا ز ون انٹر کما نو اس بتا سو گوری ہدا ما تا جنوری پرنٹ کی او دا ما تا فیبروری ہم پرنٹ کی دا گی وچ دار چھ دل دګه چې کوم بریک ته هغه مخ پکو نو استاد سو ویلی چې دا بریک نه لګي بریک نه لګي او د جنوري پرنټ کی او چون کې بریک شته نو دی ویل چې بس دا هم صحیح دی دیم دا صحیح کنسیډر کیو دا فبروري هم پرنټ کی او بیا دې چې بریک ته نو بریک نه پس دې شي بریک چې ایگزیکیوټ شنو دا د باډی نه بهر توزی او سپوز دا بریک هم نشتا او زه به ایگزیکیوټ کما او زه بیا دلته کې ون انټر کما نو تاسو وګورئ دا به مارچ هم پرنټ کی جنوري پرنټ شو فیبرری پرنٹ شو او مارچ ہوم پرنٹ شو زکا چی کیس ون ٹک شو نو جنوری پرنٹ شو بیا دیر از نو بریک بریک نشتا نو دا فیبرری پرنٹ کو بیا دینا پس بیا بریک نشتا نو دا سو کو دا مارچ ہوم پرنٹ کو او چکل مارچ پرنٹ شو نو بیا بریک تے نو دے دے باڈی نا باہر توزی کچھ تر سو پورے بریک نوی نو دے با دا سو دا پرابلم با کئی نو زکا دے کہ دا بریک لگول چکم دی دا مست تی دا ضروری دی. بل پروگرام دے سر چکم تاسو اف ایلز اف سر روکڑو نو آگا سیمپل کلکولیٹر ہو نو رازی اس آگا سیمپل کلکولیٹر چکم دے آگا مونگا دا آگا سر جوڑو ہو دے سویچ سر بٹ انسٹیڈ آف 1, 2, 3 زبا پلس مائنس او دا آگا شاید سیمبلز بدا یوزر نو آخلما دل دکی ما کلاس جوڑ کو او دے کلاس لزنو ورکو ما سویچ کلکولیٹر خو دا انشاءاللہ دا په بل ویڈیو کو گوزه که چه دا ویڈیوز دیر لیندکی گی نو دا انشاءاللہ پا نیکسٹ لیکچر که با دا سویچ کلکولیٹر جوڑ کو.